maybe around 79 to 80% of the health sector is supported by is supported by out of pocket, which means that people have to pay from their pocket 80% of the cost of healthcare. 21% of that, 19% of that comes from the international community. 1% comes from the de facto government. So you're looking at 1% from the de facto, 19% from international community, and 80% from the people. And so with the withdrawal of the current situation, you're talking about the 18 or 19% which will be impacted, which means that more will have to come from the people of Afghanistan that has already been experiencing a lot of shocks. So it will be more and more difficult if the situation continues. How many health centers closed? Yeah, I'm asking a question. The second question is, if the current funding gap continue, yes, how many health facilities have already been forced to close, and how many more are at risk of closure? Okay, I think the numbers itself does not really tell the story of how many lives are going to be impacted by this impact. If you look at what I've said, 90% is supported by the international community, and especially where it is most difficult to be accessed, which we call the white areas, no? Which means roads are difficult. The أطفال يوازنه کمپلیکس روغتون صحت طفل کې د څو مهمو پروژو د افتتاح شاهدان یو. په دې پروژو کې یو د اکسیجن د تولیدونکو ماشين پروژه ده. دغه ماشين نظر نور روغتونونو ته په دوه دلایلو باندې فرق لري. یو دلیل دا دی چې دا نظر نور روغتونونو ته چې کوم د اکسیجن ماشين غسل شوی خورا لوی ظرفیت لري. د دې ظرفیت هغه د انجنیری په حساب شپږ څلوېښت کیوبیک متر دی، یعنی شپږ څلوېښت زره متره مکعب، چې کو په ساده د لحاظ یو د یو بالون د اکسیجن شپږ زره لیتر دی، او دا شپږ څلوېښت زره په یو ساعت کې ډکوي، چې تقریبا د 9 تر 8 بالونو پورې په شاوخوا راځي. دا ماشين کولی شي چې په 4 ساعته کې 1.5 سل بالون ډکي. د دې په څنګ کې د دې دویمه ځانګړتیا دا ده چې علاوه د دې چې بالونونه ډکوي 200 مریضانو ته د صحت طفل د روغتون مستقیم اکسیجن ورکوي. هغه موضوع چې مخکې به موږ د صحت طفل مریضانو ته د بالون انتقالو، او هغه د بالون بعضې مشکلات چې هغه یو د میکروب انتقال دی، د دې په څنګ کې باید د شفخانې ته یو څه فزیکي صدمات رسول. زه یو وخت کې په صحت طفل کې د تخصص په دوران کې یو خواشینونکې پیښه چې هېڅ وخت به مې د یاده ونه وځي هغه دا و چې کو دلته استادان ناست هغو ته به هم معلومات د نوزادانو په واټ کې یو ماشوم بستر نوزاد د نن 10 کاله د مخه او یو بالون وغورځېدو، د مور په سر باندې وغورځېدو، مور اوږده وه او هغه ښځه وفات شوله. نو د دغسې خواشینونکو واقعیاتو به د دې نه وروسته انشاءالله مخنیوی شوی، مستقیم به اکسیجن 200 مریضانو ته ورځي. لکه موږ مخکې ورته اشاره وکړه چې صحت طفل د افغانستان په سطحه د کوچنیانو یوازینی کمپلیکس دی. په سلګونه داسې مریضان ورته مراجعه کوي چې هغه اکسیجن ته ضرورت لري. دغه ستونزه د دې ماشين په افتتاح سره به انشاءالله د تل لپاره حل شي. دویم مهم ماشين یا ډپارټمنټ چې په دې روغتون کې به نن افتتاح کیږي هغه د دې د برانکوسکوپي ډپارټمنټ دی. برانکوسکوپي هغه ډپارټمنټ دی چې یا هغه ماشين دی، هغه آله ده چې کچیرته د کوچنیانو په تنفسي لاره کې کوم اجنبي جسم نښتي د دې ماشين په واسطه باندې وستل کیږي. لبد مرغه مخکې دا ماشين په یو اماراتي روغتون کې هم موجود نو، او زمونږ هیوادوال کله چې به دغسې مشکلات پیدا کول یا به خصوصي روغتونونو ته تلل، او که چیرته به ډېر اختلافي و بیا مجبورېدل چې نور هیوادونو ته ولاړ شي. دا ماشين د نورو په نسبت باندې فوق العاده متفاوت دی. دا ویډیو برانکوسکوپ دی، یعنی د نړۍ هغه لیټیسټ اپډیټ ماشين دی. د دې په واسطه باندې به نور هغه لکه پخوا وختونو کې کوم عادي برانکوسکوپونه د دې فرق دغه سره دا دی چې دا په ویډیو کې مستقیم کتل کیږي هغه اجنبي جسم، او بدون د دې چې کوم اختلاط واقع شي یا کوم جانبي عوارض واقع شي اجنبي جسم ورڅخه راوستل شي. دا هم د خوښۍ خبره ده، ځکه زموږ ستاسو هیوادوال اکثره غریب دي، وسې خصوصي سکتور ته نه کیږي. بیا چې به کله اختلاطي شول هغه به بیا بیرونه هیوادونو ته چې تلل، هغه بیا بله غټه ستونزه وه. د دې ماشین د افتتاح سره به دا مشکل هم
هم ان شاء الله د تل لپاره حل شي. دریمه مهمه ستونزه چې په دې روغتون کې مونږ لرله د دې د برق موضوع کله چې به هغه دولتي برق تللو د دې د بیک اپ سیستم کمزور مونږ کم جنراتورونه چې زمونږ هغه استهلاک شوی تقریبا د دې اکثره وختونه به د خرابېدل او روغتون به د ساتونو لپاره د برق د نشوالي سره مخامخ کېده. لنیکه مرغه دغه ستونزه هم په دې پروژه کې په نظر کې نیول شوې ده. 2200 کیلو واټه برق به د ماشینونو تولید 4 جنراتوره لوی جنراتوره چې 200 کیلو واټه دی او 2500 چې ټول مجموعاً 2200 کیلو واټه کیږي چې دا د روغتون د ظرفیت نه کوي او چې 3 چنده هم زیات دي هم مبالغه بنئ. د دې سره هغه ستونزه چې په روغتون کې موجوده و ان شاء الله حل شو. د عامه روغتیا وزارت شک پرته ټول هیوادوالو ته د صحي خدماتو د وړاندې کولو مسؤلیت لري. خو صحت طفل هغه روغتون دی لکه مخکې موږ ورته اشاره وکړه چې دا د ټول هیواد په سطح باندې د اطفالو کمپلیکس دی. دې ته زموږ توجه نظر نور تفوق العاده زیاته ده بالخصوص د عامه روغتیا د قدرمن وزیر صاحب په سپارښتنه باندې. نو په دې کې یو شمېر نورې پروژې روان دي غواړو چې تاسو سره شریک کړو. لکه موږ تاسو پوهیږو زموږ او تاسو بچیان یا اولادونه یو ناروغي ده د تلسیمیا په نوم باندې یادېږي چې ماشومان وینه کموي. دغه ماشومان خاص تداوی ته درملنې ته خاص یو خدماتو ته ضرورت لري. لبد مرغه تر اوسه په دې زمونږ په امارتي روغتونونو کې د خدمات نشته. په صحت طفل روغتون کې په لومړي ځل باندې د تلسیمیا د واټ په جوړېدو باندې کار روان دي. کارونه تر ډیره حاله پر مختلف دي. د دې ډیر ژر به ان شاء الله په دې روغتون کې د تلسیمیا د یو مجهز سنټر د جوړېدو شاهدان هم یو. د دې په څنګ کې لکه څنګه چې صحت طفل روغتون اهمیت زیات دی د غي مطابق مونږه د یو مجهز او عصري تشخیصي مرکز په جوړېدو باندې هم په دې روغتون کې کار کوو چې یو څه وخت وروسته به په دې روغتون کې د یو مجهز تشخیصي مرکز د افتتاح شاهدان هم یو. د دې کارونه هم تر یو حد مخکې تللي دي چې یو مهم عملی کار دا دی چې په همدې ورځو کې به د اندرا ګاندي په روغتون کې د یو نوي ماډرن سیټي سکین چې یو آتش سلایسه چې تر اوسه په مونږ په دولتي روغتونونو کې نه لرو د دې د افتتاح شاهدان به هم یو. دا ماشین خصل شوی دی راوړل شوی فقط تخنیکی کارونه پاتې دي چې د دې هغه وتاق او د شین اخلاص ان شاء الله ډیر زر به د دې د افتتاح شاهدان یو. د دې سره به هغه ستونزه زمونږ د هیوادوالو حل شي چې د سیټي سکین لپاره د دې روغتون نه بیرون تتل او په غذاف مصارف باندې به سیټي سکین اجرا کول. ځکه د یو خونه د سیټي سکین به د نور هغه د شخصي سره فوق العاده فرق لري. دا غي په نسبت باندې د دې ظرفیت او د دې کوالټي یا کیفیت فوق العاده خدي. د دې په څنګه کې د دې روغتون لپاره د دې د ترمیم لپاره د دې روغتون او د دې روغتون د وسایلو د نوي کېدو لپاره هم بودیجه ځانګړې شوې ده. تقریبا د 15 لک افغانۍ په اندازه باندې راځي چې د دې روغتون مکمل ترمیمات هم پکې دي او د دې روغتون د وسایلو بالخصوص د ICU ایمرجنسي او د نوزادانو د واټ د وسایلو د اخیستلو موضوع ده. یو بل پروژه چې موږ په دې روغتون کې په ډیزاین باندې لګیو او هغه هم ان شاء الله عملي کېدونکې ده. په دې روغتون کې د اطفالو د سرطان د یو ځانګړي واټ د جوړېدو پروژه ده چې د واټ ته دا واټ به نظر نور وړون ته فرق دی چې جدا ساختمان به ولري. د جدا ساختمان کار روان دی او بل اخره به د دغه واټ وسایل او منابع بشري او دا به هم استخدام کیږي او بل اخره هغه ستونزه چې زمونږ بچیان چې په سرطان ناروغي وختي او هغه بیرونی هیوادونو ته ځي همدلته ان شاء الله حلیږي. چې د ماشومانو د ناروغیو د درملنې د کیفیت د خوالي په خاطر د اکسیجن د تولید دستګاه پرانسته کو. د همدې فرصت څخه په استفاده غواړم د نړیوال روغتیايي سازمان او د اروپایی ټولنې د سخاوتمندانه مرستې او حمایت قدرداني وکړم چې په اندرا ګاندي روغتون سره د اکسیجن د تولید دستګاه برانګوسکوپي آله او 4 جنراتورونه مرسته کړې ده. د دوی د مرسته حیاتي ارزښت لري او اندرا ګاندي روغتون کې د مریضانو د درملنې په کیفیت باندې مثبت اغیزه کوي.
مخکې مې وویل چې الله رب العالمین فرمایي ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. په دغه آلې سره یا په دغه تجهیزاتو باندې که دوی یو انسان ژوند بچاو کی ګویا کې ټول انسانیت ته ژوند وربخ. ډېر د فضیلت خبر ده. اندرا ګاندي روغتون چې د ماشومانو د ناروغیو د درملنې لپاره د هیواد په کچه تخصصي روغتون دی. بهترین صحي کادرونه لري او په ورځنی ډول ډیر ماشومان دغه روغتون ته مراجعه کوي او دلته خدمات کوي. موږ اوسنی نفوس ته په کتلو د اوسنی روغتون د ظرفیت لوړولو، نوي تجهیزاتو ته نسبولو او توسعه پلان لرو ترڅو د ماشومانو د ناروغیو د درملنې د ملي مرکز وکولای شي خلکو ته با کیفیت او د قبول وړ روغتیايي خدمات وړاندې کړي. زمونږ د تعهد په اساس بدل ته نږدې راتلونکو کې د سټي سکین یو پایه دستګاه نصب شي او هم به ځینې واردونه توسعه عمومي د بستر ظرفیت به لوړ شي. زما د راتللو سره د اختر وخت نږدې و. د اختر په ورځ ما دغه روغتون نه لیدنه وکړه او دا یوازینی هغه روغتون دی چې ډیر قدامت لري په افغانستان کې مشهور و چې د چا به یو کوچنی مریض شو چې صحت طفل ته ورسوه نور تخلاص حالت چې مې ولید ارزو مې دا چې په دې کې یو څه بهبود راشي د هر لحاظ نه والحمدلله هغه بهیر روان شو. امید لرو نور به بهبود راشي. د عامه روغتیا وزارت ژمن دي ترڅو په ټولو ولایتونو او ولسوالیو کې ابتدایي، ثانوي، ثالثي روغتیايي خدمات متوازن شکل انکشاف عمومي او د کمیت ترڅنګ په کیفیت باندې هم خاص تمرکز لري. زمونږ د صحي پرسونل د زحمتونو په نتیجه کې به ان شاء الله په نږدې راتلونکي کې په دولتي سکتور کې ولادي قلبي ناروغیو، د کاهلانو د قلبي ناروغیو او د سرطان د ناروغیو د درملنې امکانات پراخ شي او د وطنوالو ته د افغانستان په داخل کې د دې ناروغیو د معیاري درملنې سہولتونه رامنځته شي. موږ په دې برخه کې کادرونه لرو او په همدې کال کې به د نوموړي څانګو د لپاره اړینه ټکنالوژي او طبي وسایل هم تدارک کومومي. د یادونې وړ ده په تیرو 2 لسیزو کې د نړیوالو د طرفه میلیونونه ډالر د صحت په سکتور کې مصرف شوي دي، اما اساسي کارونه چې د ټولنې د خلکو روغتیايي ستونزې حل کړي نه دي ترسره شوي. اما اوس په محدود امکاناتو خو په قوي تعهد باندې غواړو یو شمېر اساسي کارونه چې زموږ راتلونکي نسلونه سالمه روغتیايي تضمینوي ترسره کړو. موږ د روغتیا د بخش سره د نړیوالو مرسته کوونکو هیوادونو د همکارۍ او قدردانی کوو، اما په ورته وخت کې تصمیم لرو چې په تدریجي او مرحلهوار شکل د عامه روغتیا د بخش ډیر مسولیتونه په خپل واخلو. موږ خپل د صحت د بخش ټول همکاران تشویقوو چې د منابع په سالم مدیریت د ټولنې د نیازمندیو په اساس روغتیايي خدمات وړاندې کولو سره او د شفافیت او د حساب ورکونې اصل ته زیاته پاملرنه وکړي. باور لرم چې الله جل شانه به زموږ د روغتیايي پرسونل ته د دوی د خدماتونو او زحمتونو په مقابل کې زیات اجرونه ورکړي. ځکه الله رب العالمین په سورته الم نشرح کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. دا الله رب العالمین وعده ده او دا څرګندوي چې د هر سختۍ وروسته اسانتیا راتلونکې ده. که څه هم منابع محدود دي، نړیوال مرستې د صحت د سکتور سره نظر د پخوانی اداري دوران ته کمی شوې دي، خو د روغتیايي زیربنا او بستر ظرفیت چې څو لسیزې وړاندې جوړ شوی نظر د نفوسو شمیر ته کم دی. اما موږ په ورته وخت کې په قوت قوي اراده لرو چې خپل امکاناتو سره یو قوي او په ځان بسیا روغتیايي سیستم ولرو. په دې برخه کې د معالجوي، تشخیصیه او نورو برخو
په اصلاحاتو کار پیل شوی دی او په راتلونکي کې به نتیجه عملاً ووینو. په آخر کې یو ځل بیا د ټولو هغه کسانو او سازمانونو څخه چې د صحت په سکتور کې د افغانانو د سالمې روغتیا لپاره هڅې کوي مننه کوم او په دې باور یم چې د دې اکسیجن دستګاه او برانګوسکوپ څخه به د ګلالیو ماشومانو د ژوند ژغورلو سره مؤثره ګټه واخیستل شي. الله تعالی نو ته توفیق غواړم او هغه استادان زمونږ هغه کادرونه چې په دې شفاخانه کې خدمت کوي د موضوع راایسته په کم امکاناتو باندې تاغینه مننه کوم. د الله تعالی نو ته مزید توفیق غواړم. Esteemed directors, officials of the Ministry of Public Health, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I would like to start by really thanking His Excellency for really finding the time amidst his busy schedule to show his commitment to this very important event. It is a real pleasure for me to be here with you all today for the inauguration of this medical oxygen facility at the Indira Gandhi Child Health Hospital. What we are making today is more than just the opening of a building. It is a remarkable step forward in saving lives and strengthening healthcare for the Afghan people, especially the most vulnerable, the women and the children. Medical oxygen is not just a basic supply. It is a life-saving treatment. It is essential for patients with pneumonia, for safe surgeries, for everyone in critical conditions. It is especially important for newborn, children, pregnant women, and older adults who often depend on oxygen for their daily care. During the COVID pandemic, we have sadly witnessed how severe the shortage of medical oxygen could be and the devastating impact it can have. Many hospitals struggle to meet demand, and families faced with heartbreaking moments trying to find oxygen for their loved ones. That crisis reminded us very strongly how urgent and necessary it is to have a reliable on-site supply of oxygen. That is why today's event is so significant. With the generous financial support of the European Union, WHO has worked very closely with the Ministry of Public Health to establish this oxygen plant right here at the Indira Gandhi Child Health Hospital. Before this plant was installed, the hospital had to buy and transport 100 oxygen cylinders every single day to keep up with the patient's demand and needs. Through this new facility, the hospital can now produce enough oxygen on site to supply 45 ICU beds that will fill 210 cylinders, each with a 40-liter capacity, every 24 hours. This not only supports the hospital's patients, but also assists nearby health facilities when they need so. To ensure that the oxygen plant operates continuously, even during power outages, we have installed 4 high-capacity power generators. These will ensure uninterrupted power and help the hospital maintain life-saving services without interruption. The impact of this facility is wide-reaching. It will improve patient care, save lives, and make the health system more resilient and self-independent. It will also put Afghanistan in a stronger position to respond to future health emergencies. Just as important is the sustainability of this initiative. The plant is designed to be more efficient and easy to maintain, for which WHO will continue to support the hospital team with technical assistance, maintenance, and training. I'm also happy to share that WHO has provided the hospital with a pediatric bronchoscopic machine, an advanced equipment that will allow doctors to better diagnose and treat respiratory illnesses in children, and most importantly, save more young lives. In closing, the new oxygen plant, the power generators, and the bronchoscopy machine are not just investment in equipment, it is the investment into the health and the future of Afghanistan. They show what is possible when strong partnerships come together to support a common goal. On behalf of the World Health Organization, I sincerely express our deepest thanks to the European Union for their steadfast support for the best health of the people of Afghanistan. I also support the Ministry of Public Health and thank them for their partnership and close collaboration. Together, we're making real progress together, ensuring health quality is accessible to every Afghan, especially to the most vulnerable,
and especially for those when they need it the most. Assalamu alaikum and tanwanina. بیننده های عزیز ادامه برنامه است. ما آمدیم به یکی از بخش های دیگه که اینجا هم بالونای گاز و همو چیزایی که مورد نیاز از این شفاخانه بود جدید که آوردن وجود داره، بیشتر در رابطه با این بالونا و همچنان در رابطه با این بخش همراه یکی از انجینیرایی که در این بخش کار میکردن صحبتایی می داشته باشیم. سلام انجینیر صاحب. سلام علیکم خدمت تمام بیننده های عزیز. انجینیر احمدعلی محمدی هستم، مربوط به شرکت آریا میگتریکوف هستم. اینجا ما تجهیزات طبی که شامل اکسیژن پلنت می باشه، درایر می باشه و فیلینگ سشن می باشه یا بوستر پمپ میگیم شه و واکیوم هست. ما انتقال دادیم آوردیم به شفاخانه صحت طفل اندراگاندی، نصب و انستالیشن کردیم که کمپرسور ما است که 30 کیلووات کمپرسور است و 30 مکعب اکسیژن پی ال سی ما است و 10 بالون پرکاری بوستر پمپ ما است که در 24 ساعت در اکسیژن پلنت ما 70 بالون پرکاری میکنه. بسیار خوب انجینیر صاحب. قبلا اینا نبود، شما با چه مشکلات روبرو بودید؟ قبلا این یا که نداشتن یک دونه اکسیژن پلنت خرد داشتن که صرف بخش ویسیور یا اکسیژن میداده، دیگه از طریق بالون استفاده میکردن. مشکلاتشون بسیار زیاد بوده. چقدر میتونه کمک کنه به خاطر ارتقای ظرفیت این مرکز درمانی این وسایل که شما آوردید؟ 100% برشون کمک میکنه. اینا را از کجا وارد کردید؟ یا از کشور مختلف است، از بلژیم است، از امریکا است، دیگه چکسلواکیه است که انتقال شده به اینجا. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. بیننده های عزیز ادامه برنامه است و در کنار ما یکی از کسایی هستند که در همین بخشی که جدید تأسیس شده در شفاخانه صحت طفل کار کردن. همراهشان آشنا میشیم و معلومات بیشتر از خودشان میگیریم. سلام، وقتتان بخیر. وقت شما بخیر. سلام خدمت تمام بینندگان عزیز. سلامت باشید. نامتان؟ محمد برای امدن هستم، یک از تکنشیان‌های بخش پلانت است. بسیار خوب. شما در کدام بخشا کار میکردین؟ در رابطه با برنامه امروزی و پروژه که روش کار صورت گرفته بر ما معلومات بدید. تشکر. سلامت باشید. امروز افتتاح پلان بوده که همه شما شاهد صحنه بودین و در قدم بعدی پلان افتتاح شد. این عکس پلان که است تقریبا در حدود 2 ماه میشه که ما را استفاده میکنیم. تمام واردای صحت طفل اکسیژن میرسونه این پلانت و در یک شب امروز میتونیم 70 بالون پرکاری کنیم و این پلان که است یک فوایدش است که ما از لحاظ تولید اکسیژن خودکفا شدیم و در قدم دوم از صرفه‌جویی جلوگیری صورت گرفته است. بسیار خوب. قبلا که این بخش تأسیس نشده بودی شفاخانه یا هم تمامی شفاخانه‌ای که در کابل فعالیت میکنن با چه مشکلاتی روبرو بودن؟ با مشکلات فراوان روبرو بود. در قدم در حصه کمبود اکسیژن مواجه بود. شفاخانه ها نمیتونستن اکسیژن مورد نیاز خود برای مریض و مریضداران مهیا بسازه و ما قبل از اینکه پلان فعال نبود ما اکسیژن از شرکت های مختلف خریداری میکردیم. تمویل کننده از این پروژه کی است؟ تمویل کننده از این پروژه کی است؟ WC است. از طرف نهاد سازمان WC همکاری است. بسیار خوب. بسیار زیاد تشکر. تشکر. سلامت. قربانتان. سلامت. لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.